نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. سورة بني إسرائيل ابتدائی آیتونه دي. پرونی درس کې د معراج د واقعي حکم او د معراج د واقعین د منکرین ان حکم بیان شو. اهل سنة والجماعة مذاهب اربعه عقیده دادا چې نبی علیہ السلام د معراج دا سفر په حالت د بیدارۍ کې په ویښه باندې روح سره د بدن نه دا سفر کړی دی. د بیت الله نه بیت المقدس پورې سفر د قرآن نه ثابت منکر کافر دی او د بیت المقدس نه عرش پورې سفر د احادیثو نه وضاحت سره ثابت منکر ته گمراه دي. مذاهب اربعه چې کوم عقیده د معراج په باره کې دا د دوی سره دلایل موجود دي. اولنی دلیل د قرآن کریم دا آیت دی سبحان الذی. لفظ د سبحان په کلام عربی کی په هغه ځای کې استعمالیږي چې کوم ځای کې یو خاص عجیب واقعه بیانېږي. که چېرې د معراج دا سفر دا روحاني او جسماني نو دا خو بیا عجیبه نه شو، دا خو د نبي علیه السلام خصوصیت او امتیاز نه شو. لکه سړی اوددي او روح دې نه وتلی دی، کله جنت ته ځي، کله جهنم ته ځي، کله مکې ته ځي او کله مدینې ته ځي. دا خو هر سړی دی د روح په خوب کې چکر هر ځای ته وي. بیا د نبي علیه السلام خصوصیت پاتې نه شو. خصوصیت دا دی چې روح سره د جسد نه دا دومره چکرې په یو شپه کې وي. که صرف روح وي د خوب په دوران کې انسان دا روح چکرې وي. کله وی جنت ته لاړم داسې داسې مزې مې ولیدلې، کله وی حج مې وکړو، کله وی عمره مې وکړه، کله وی دا سزاګانې او تکلیفونه، کله وی مارانو لړمانانو، کله یو کله بل. نو د روح دا سفر دا پسو خاص خبره نه ده. خاص خبره عجیبه خبره دا ده چې د شپې په لږه حصه کې روح سره د بدن نه دا دومره اوږد سفر وکړي. دا عجیبه ده. دا سبحان دلیل د دې دی چې دا سفر عجیبه دی او عجیبه سفر د روح او د جسد د دواړو دی، صرف د روح سفر د عجیبه نه دی. دویم دلیل په دې دی کې راځي لفظ د عبد. سبحان الذي اسرا بعبده او عبد ویلی شي روح او بدن دی مجموعه تا. نو دا قرآن دا آیت دلیل دا دی چې نبی علیہ السلام دا سفر دا معراج روح سره دا بدن مجموعه سره کړی. دا دو دلائل قرآن کریم دا دی آیت. نبی علیہ السلام دا حدیثنم دا مسئلہ ثابت. کلچی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا معراج دا واقعین واپس تشریف راوڑو، دا خپل تر دلور ام هانئ رضی اللہ عنہا کر
هغه ته واقعا بیان کړه هغه وتوی چا توایا ما زکستا مخالفین ډیر زیات دي استاد خبرنه به انکار وکړي نو کچری دا سفر د نبی علیہ السلام روحانیو د خوب په دوران کې نو بیا دی بیبي ولی منی کو خوې به زمنګم چکرې و تام چکرو خوب کې سړی څومره مزه لیکي نو بیا د کافرانو د انکار څه وجه نشته د خوب سفر نو صرف د روح سفر نو ځکه دا سفر چې روح کوي نو دا په خوب کې کوي نو دا د ویښې مسله وا د خوب مسله نو او دویم ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې صدیق جوړ شو او ابو جهل چې ابو جهل جوړ شو دا د معراج د واقعینا په انکار او په اقرار شو سحر شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلق تا خپل واقعا ورولا چې بیگا میں داسې سفر کړي ابو جهل دا د مکی په سردارانو کې ډېر عقلمن شمار کېږي د تبع ابو الحکم وی دا ډېر هوښیار سړی دی او چې کله د نبی علیہ السلام د معراج واقعه واورېدل ټوکې شو دا لا څنګه کې تا دې دومره اوږد سفر د مکې نه شام پورې کړی دی او بیا تلاوی اسمانونو تم تلیمو عرش ته تلیمو د الله سره ملاقات نه نشي کېږي نو ابو الحکم نه ابو جهل جوړ شو د معراج نه په انکار باندې ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته وی چې راشه کنه ملګری په دې بل خبره سوي اخوی چې بیگا لاړم د بیت الله شریف نه بیت المقدس ته بیا اسمانونو ته بیا عرش ته د الله ملاقات ته وی خدا خبرې کړې دي وی بالکل هم دغه شان خبرې کول وی بالکل تل دا خبرې ټیک کړې ابو بکر نوم صدیق شو رښتونی د نبی علیہ السلام وینا را رسیدل او فورا تصدیق کول چې بالکل ټیک دا سفر د خوب او روحانی نو ورن ابو بکر صدیق صدیق او ابو الحکم نه ابو جهل پس وجه جوړ شو دا دلیل د دې چې د نبی علیہ السلام د معراج دا سفر کړو په ویخه باندې په حالت د بیدارې روح او د جسد مجموعي سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفتنا ډیر دي اللہ جل شانہ پدیجے کی صفت ذکر کو سبحان الذي اسرا بعبده نبی عبده پزے باندې برسوله براتے شو بنبیه براتے شو ولفظ ذکر کو چې عبد سره عبد د عبودیت لري د تواضع او د عاجزینا دیکھی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا اعلی صفت اشارہ دا چې په مخلوق کې د نبی علیہ السلام همرا عاجزی په بل چا کې نشتا نبی علیہ السلام د الله بنده دی نو په ټولو کې په مخ صفت سره بیان کو نو سی او فرمایل به عبده په خپل بندا چې په مقدس مکه باندې غنلوی د بندګي کوونکی څوک نشتا تو اللہ جل شانہ دیجے کہ لفظ عبد ذکر بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سفر ټول دا عجائبات ام ہانی رضی اللہ عنہا کرا پکوٹا کے املاس جبریل علیہ السلام سرد میکائیل علیہ السلام راغ دا کوٹی چت یہ سورے کو لام درا کس شو نبی علیہ السلام یہ دا خوب نرا پاسو او بویت حتویم تا حتویم کے نبی علیہ السلام بیا لکو دشو داغین بعد بود د زمزم کویلا التے نبی علیہ السلام ظلم مبارک سری کو د زمزم کو باندې د سرو زر بخانک کی اوینزو او واپس بیا بند کو او داغین بعد د کعبین سفر شروع شو بیت المقدس ترا روان
دا سفر د ام هانئ رضی الله عنها د کور نه مشوره کېدی شو لیکن الله جل شانه دا سفر په د کعبه نه شروع علماء فرمایي چې په مقدس مکه ابتدا د دنیا دا شوی د کعبه نو نبی علیہ السلام سفر شروع کو د دنیا د مخلوق د ابتدائی زینا په مقدس مکه اولنې زی چې جوړ شي د کعبه زی جوړ شي ان اول بیت وضع للناس للذي ببکه اولنې زی ته ابتدا زینا سفر شروع بیت المقدس ته د بیت المقدس نه بیا الله پاک عرش ته نو د مخلوق انتها راځي په عرش باندې نو سفر د ابتدا د مقام د انتها د مقام نو نبی علیہ السلام الله جل شانه په د باندې نبوت اختتام او رسو انتها ابتدا دوالو کمالات الله نبی علیہ السلام خبر نبی علیہ السلام سفر شروع بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سفر چې د حتیم نه شروع کو نو د کعبې د کوټې نه ول نه شروع کو او کوټې نه روان شو علماء فرمایي دا کوټه چې دا آباد او آباد کې هر سړی هر بنده نه اوسېږي څه غریبانان یا غیر آباد کې اوسېږي حالانکہ پر رتبہ کہ حتیم او کعبی کوٹا برابر دی نبی علیہ السلام دا حتیم نا سفر شروع کچھوی دا کعبی نا شروع نو چاہتا با دروازہ کلاوی دا غبزے کتو چی نبی علیہ السلام دا دقا زینا سفر شروع کرد او چاہتا با دروازہ نا کلاوی دا نا غبر دی زید درنا محروم پاتی نو حتیم خدا سے زید چدتلو داخلی $2 جدا دو دا خارجی $2 جدا دا اللہ جب مقاطع سے بیا بیت اللہ شریف تا عمرے و دا حج دا پارا بوزی حتیم تا داخلی گی کلو زید دا سے لگ بکتے دیوال تیوالی نو چور داخلی گی ہم زی خالدی او چی باغت طرف تی اوزی ہم زی خالدی ار سڑی وقت کرتی شی جدا حتیم دا مالدار او دا غریب تمیز پکی نشتا نو دا کعبین اللہ پاک سفر دا نبی علیہ السلام داخل نہ شروع نکو بلکہ دا حتیم چی دا کعبی سر داخینے شروع بیان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظلم مبارک سینے چی سیر اکرام او دا سروزر پخانک کی دا زمزم پا ابو باندی جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام منزلہ علماء فرمائی پا آب کوثر ولی منزلہ حوض کوثر پا ابو یہ ولی منزلہ حضرت تانوی سے فرمائی وی دیکھ اشارہ دا دیتا چی دا زمزم ابو دا حوض کوثر نمبری ذکر نبی علیہ السلام دا سینے مبارکی دا ونزل ابو استعمال دا زمزم شوی دا حوض کوثر نشو بیا دا نبی علیہ السلام دا سینہ مبارکی چی سیرے کرم او ظلم مبارکی تیرا اویستو او د سرو زر په خانک کې بدی ابو باندې وینځو نو سر زر استعمال اول خو په دنیا کې جایز نه دي ناری نو د پاره بیا نبی علیہ السلام د پاره ول استعمال علماء مختلف جوابات دي یو جواب دا کې چې دا انسانانو د پاره جایز نه دي او دا خانک خو فرشتو ورو فرشتو د پاره جایز انسان د پاره جایز نه او دین جواب دا دی چې دا سروزر حرمت دا په مدینه کې راغلی او سفر دلته د مکی شروع زندگی د مکی دا نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سینه مبارک چې سیر شوا هغه د سروزر په خانک کې هغه باندې د زمزم او واچول شو باغی کې سخی خودل علماء فرمائے چې پدې کې ایمان او حکمت کې خود نبی علیہ السلام پسینہ مبارک ظلم مبارک کې دا واچو سفر چونکه عجیب دی داغه د پاره د ظلم قوت او طاقت سے واچو مکه سفر شروع
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لک سفر کو جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام دا براق پڑی نیولی دی براق جنتی سورلے دا خرنا اچتا او دا خچرنا لگوڑا دی درمیانا سورلے جنتی دا مزل یہ دمرا تیز چه سمر نظر لے اس بسڑی وی دا سنگا نسور لے دا جنت نعمتنا تا دا دنیا پا نعمتنا کو نشی قیاس کو او نر سبا کو حالات جدا جنا سبا خوار سڑی من تا پدی جا کی دا موبیل بٹن ہوا پا امریکہ کی دا سڑی موبیل بن شی تا چوے خبر بند موبیل بٹن دے سر ہوانا استاد دا سری بٹن سر کم جے کی موبیل بٹن خوی دل توالی اور سونا مزل دی نو چپا یوی بٹن باندی موبیل پا امریکہ کی بندی گی نو دا براق پاتی دمرا عجیبہ رفتار باندی وری اعتراض کر نن سبا خوار سمالو جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام روان دی دا نبی علیہ السلام پا خدمت کی یو تی خید طرف تری او بل تی گس طرف تری لگ مزلو کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائی دلتا کسا او برکاتا نفل اوکا نبی علیہ السلام تبیا جبریل علیہ السلام فرمائی دا یا طرف دی دا مدینہ منورہ دا تبت سفر کے برکاتا نفل دلتو لگ مزلو کے داغین بعد بیا وطوی دا مدین دی دلتم برکاتا منزو کا وی دا شعیب علیہ السلام کلی بیا لگ مزلیو کو وی دا تور سینا دا موسیٰ علیہ السلام دا اللہ پاک سر دا خبر اغزے دی دورکات مونز دلتم اوکر بیا لگ مزلو کو بیت اللحم تا ارسید وی دلتم دورکات مونزو کدا اغزے دی چی دیجے کی عیسیٰ علیہ السلام پیدا شوید دین بعد ارسید بیت المقدس تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا بیت المقدس کے ورکاتم سفر دینا سفر پا دوران کی وڑکی مونس کی او پا منزون کی وڑکی مونس کی دی دا دو رکاتم دا دو رکاتنا وڑکی مونس نشتا کہ دا دو رکاتنا وڑکی مونس وینو نبی علیہ السلام با آغا کردی زکر پا سفر کے خلق ادو منزون نکی وارو کی نبی علیہ السلام وڑکی مونس دو رکات اس دا بازی خلق وی ویتر یو رکات نو من قدری کو نو کتاس تسوکوی چه دری رکات تولی کوئی نو من گوی چه نبی علیہ السلام کڑی دکا سنگی دری کڑی دری رکات منزیو کو پا یو رکات کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو سورت دوی سبح اسم ربک الاعلی پدرم کی اوی قل یا ایوہ الکافرون او پدرم کی اوی قل هو اللہ احد نو دری رکات منز نبی علیہ السلام حدیث کی دا وطر موجود دی نو چتے وے چی وطر یو رکات نو تم حدیثو خایا چی نبی علیہ السلام دا یو رکات وطر کردی دی او دیر پکی صورت ویلی دی من قدری کو نو دری صورتو نا پکی خالی تا چی یو کی خو یو صورت پکی من تو خایا کر نو یو وطر کوری نبی علیہ السلام ندی اجدا مسئلہ دا خلق دا عباداتنا دا بچکیدو دا پاربانے لٹی ویتر کوری یو رکات ندی ویتر دری رکات منس دی او کم منس چیدی دا دو رکات دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکل پلارکی چتلو یو سری گنڈیرا نبی علیہ السلام حدیث مسلم شریف تھی نبی علیہ السلام فرمائی وی ما اکتل چی موسیٰ علیہ السلام ولار دی پخبل قبر کی منس پی پا ولارا با عند کتیب الاحمر وہ قائم یصلی فی قبرہی الفاظ نبی علیہ السلام دا معراج پشبا موسیٰ علیہ السلام اکتو چی دا سریڈی رکے سرخوا کی پا قبر کی منس پی نو پیغمبران پخبل قبرن کی جوندیوی او اغی عبادات کئی دا زمان دا سلور مذہب دا مسلمانان و عقید دا دین بعد چکل بیت المقدس سور سے برکات منزو کو دا منز کم منزو پیغمبران سوک راغلو دا واقعا او دا تفصیل با انشاءاللہ بیا ہوایو و آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین